د لوی او بکونکي خدای په نامه په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی د افغانستان او پاکستان ترمنځ سوداګرۍ بېسارې ټیټې کچې د افغانستان او پاکستان ګډې خونې ویلي چې د پاکستاني ځینو بندیزونو پر سوداګرۍ اغېزه پرېویستلې ده. بعضې پالیسۍ چې دي لکه په ترانزیت کې ځینې پالیسي د پاکستان لخوا نه راغله چې هغې سره ترانزیتي توکي ودرېدل ټکنی شو ترانزیت. همدارنګه په تجارتي مسایلو کې هم دغسې خنډونه ایجاد شو، ستونزې ایجاد شوې چې له امله یې هغه تجارت کمیږي. او په هرات کې د دوه دیني عالمانو ترور ته پراخ غبرګون ذبیح الله مجاهد ویلي د پیکو رامنځته کوونکو ته به له پېژندل کېدو وروسته سزا ورکړل شي. حمت اسلام افغانستان عاملین یې جنایت را انشاءالله دریافت خواهد کرد و حتما آنها را به کیفر اعمالشان خواهد رساند و من بعد به امنیت علما کرام توجه بیشتر خواهد شد. سلامونه وخت مو پخیر درنو لیدونکو او اوریدونکو په وکړې د دې سات خبرونو ته تمدن تلویزیون څخه د هیواد په لویدیځ کې د دوه دینی عالمانو ترور له بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شوی دی. دینی عالمان دغه حالت ویرونکی یادوي او د دا ډول پیښو د دوام په اړه خبرداری ورکوي. دوی له حکومت څخه غوښتنه کوي چې په بیړې سره د هغه دوه دینی عالمانو قاتلینو ته سزا ورکړي کوم چې د تېرې اونۍ د پنجشنبې په ورځ په شهادت ورسېدل. د هیواد په لویدیځ کې د دوه دینی عالمانو ترور ته غبرګونونه په تېرو دوه میاشتو کې شاوخوا درې دینی عالمان یوازې په هرات ولایت کې په شهادت رسېدلي دي. په نوې پیښه کې شیخ رجب اخلاقي او خادم حسین هدایتي د پنجشنبې په ورځ په یو وسلوال برید کې ترور شول. هغه پیښه چې له ډېرو غبرګونونو سره مخ شوه، دیني عالمانو د دې پیښې په غندلو سره حکومت ته خبرداری ورکړ چې که چیرې د دا ډول پیښو مخنیوی ونه شي ناوړه پایلې به ولري. اصالت و رسالت مسئولین امنیتی ما همی است که در قبال علما اینا بی‌تفاوت نباشند، چرا قتل علما یک فتنه بسیار بزرگ میتونه بلند بکنه، به خاطر از اینکه علما یک کلکتیف هستند که اینا در زمین به مثابه انبیا هستند. این قضیه را جدی پیگیری بکنن و آمنه قتل علما را اینا به پنجه قانون بسپارن و مطابق با قانون الهی مجازاتشان بکنن. د افغانستان شیعه عالمان شورا مشر هم ټینګار وکړ چې د خلکو او دیني عالمانو دښمنان په داسې کړنو سره نشي کولی خپلو موخو ته ورسیږي. آیت الله صالح مدرس له حکومت په ځانګړې توګه امنیتي چارواکو غوښتنه وکړه چې د امنیتي تابعیو په نیولو سره د دا ډول پیښو مخنیوی وکړي. این دو تا عالم بزرگ که هیچ گناهی نداشت بجز اینکه مسلمان بود در امور دینی فعالیت داشت و عضو شورای علمای هرات بود، بیگناه آمدن به شهادت رساندن و ما از مسئولین هم میخواهیم که جلوی این جور کارا را بگیره. لبلوری د بشر حقونو په چارو کې د ملګرو ملتونو ځانګړي خبریال ریچارډ بینیټ په هرات ولایت کې د دوه دینی عالمانو د ترور پیښې د څېړنې غوښتنه کړې. نوموړي ټینګار کړی چې د پیښې عاملین باید د نړیوالو قوانینو مطابق عدالت ته وسپارل شي. د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد بیا وایي چې امنیتي او کشفي ارګانونه به عاملین پیدا او د قانون منګولو ته به وسپاري. نوموړي ټینګار وکړ چې له دې وروسته به د دیني عالمانو امنیت ته ډېری او جدي پاملرنه کوي. حمت اسلام افغانستان عاملین جنایت را انشاءالله دریافت خواهد کرد و حتما آنها را به کیفر اعمالشان خواهد رساند و من بعد به امنیت علمای کرام توجه بیشتر خواهد شد. از علمای کرام میخوایم هر نوع خطرات را که حس میکن باید ارگانهای استخباراتی نزدیک را در جریان بگذارن تا زودتر به خطرات رسیدگی صورت گرفته باشه. د لړۍ میاشتې په وروستیو کې هم ناڅرګندو وسلوالو کسانو د دغه ولایت په انجیل ولسوالۍ کې یو تن دیني عالم مخه ګرځولی و. په همدې حال کې د افغانستان شیعه عالمانو شورا په هرات کې د دوه دینی عالمانو ترور په اړه وینا پاڼه صادره کړې ده چې بشپړ متن ته یې ستاسو پام راړو. بسم الله الرحمن الرحیم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
په خوشنۍ سره په نظر رسی چې په افغانستان کې په ځانګړې توګه د اهلي تشیع پر وړاندې د چاودنو او تورونو لړۍ یو ځل بیا زور اخیستی، لکه څنګه چې شاهد یو په دې وروستیو کې د پلخمري په امام زمان جومات کې، د کابل په لویدیځ کې په ملت سپورټي کلب او مسافروونکي موټر کې له چاودنو وروسته په هرات کې د شیع عالمانو ترور پیل شوی او دوی یو پر بل پسې له کومې ګناه او جرم پرته په وینو کې لتپت کیږي، لکه څنګه چې د لړم په دوهمه حجة الاسلام اید محمد اعتمادي په ظالمانه او زناوري ډول ترور کړ او د روان کال د لیندۍ په دوهمه نیټه د پنجشنبې په ورځ دوه خدمت کوونکي روحاني او د افغانستان شیع عالمانو شورا غړي، هر یو حجة الاسلام شیخ رجب اخلاقي او حجة الاسلام شیخ خادم حسیني هدایتي، په رڼا ورځ په جبرائیل ښارګوټي کې چې د لمانځه لپاره د جومات په لوري روان وو، د ترهګریز برید مخه وګرځېدل او شهیدان شول. د افغانستان شیع عالمانو شورا له همدې امله د افغانستان مسلمان ملت د شهیدانو محترمو کورنیو او علمي حوزو ته د تسلیت مراتب وړاندې کوي او د خدای له دربار څخه غمځپلو کورنیو ته د زړه صبر او د شهیدانو لپاره له الله تعالی څخه د لوړو درجو غوښتنه کوي. دا شورا د رامنځته شوي وضعیت په اړه خپله ژوره خواشیني څرګندوي. د اسلامي امارت له امنیتي ځواکونو چې خپله مهمه لاسته راوړنه د امنیت ټینګښت یادوي، غواړي چې د افغانستان د ټولو خلکو په ځانګړې توګه د اهلي تشیع ټولنې د امنیت په ټینګښت کې جدي او کوټلي ګامونه پورته کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د افغانستان شیع عالمانو شورا، کابل، د 1402 کال د لیندۍ 4مه. د پاکستان لړمهاله کورنیو چارو وزیر اعلان کړی دی چې له دې هېواد څخه 99 سلنه ویسل شوي کډوال افغانان وو. د بلوچستان ایالت د اطلاعاتو وزیر هم ویلي تر اوسه 400 زره غیر قانوني افغان کډوالو پاکستان پرې ایښی دی. هممهاله اسلام آباد ویلي هغه افغانان چې لویدیځو هېوادونو ته د تګ لپاره په تمه دي، باید څه باندې 800 امریکایي ډالر د پاکستان حکومت ته ورکړي. خو د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي چې له ګواښ سره مخ کډوالو لپاره یې د ټلیفوني بیړنۍ کرښه رامنځته کړې ده او له دې کرښې کولی شي اړیکه ونیسي. له پاکستان څخه د افغان کډوالو ویستنې لړۍ له دوام سره د دې هېواد لنډمهاله کورنیو چارو وزیر یو ځل بیا له پاکستان څخه د غیر قانوني کډوالو پر ویستنې باندې ټینګار کړی دی. ویلي دي چې 99 سلنه ویستل شوي کډوال افغانان وو. سرفراز بوکټي وایي هغه کډوال چې غواړي په پاکستان کې ژوند وکړي باید په قانوني توګه د هېواد ته دننه شي. نوموړي ټینګار کړی چې پاکستان د پاکستانیانو دی او پاکستاني وګړي باید په کې ژوند وکړي. لوگ ہیں جو واپس افغانستان جا رہے ہیں. دو چباند دریسا وزر غیر قانونی کڈوالو لڈلی چخپلو حوادونو تستان شوی دی نه نوی سلنه اید افغانستان دی. پا حمدی حال کی دی پاکستان بلوچستان ایالت دی اطلاعات وزیر هم دلتا وویل چی تر اوسا 400 غیر قانونی کڈوالو لپاکستان چخواتی لی دی او خپلو حوادونو تستان شوی دی. اوس مهال د 400 کسانو په شمیر غیر قانوني افغان کډوالو پاکستان پریښی دی. د افغانستان له حکومت څخه غواړو چې ستانه شوي په پرانیسته غېږه ومني او ورته چوپړتیاوې وړاندې کړي. له دې سره هم مهاله په پاکستان کې د افغان کډوالو شورا وایي له دې هېواد څخه د افغان کډوالو جبري وطنې په جدیت سره دوام لري. پولیس به شکل بسیار جدی به تعقیب مهاجرین هستند که اسناد ویزهشان اکسپایر شده و اونا در ضمن به خانه ها سر میزنند و در چک پست ها مردم را پیگیری میکنند و افرادی که اسناد قانونی یعنی ویزهشان اکسپایر شده باشه اونا را دیپورت میکنند. له دې ټولو سره د خوړو نړیوال پروګرام اعلان کړی دی چې له پاکستان څخه په جبري توګه راستنو شوو سره د مرستې لپاره 25 میلیونه ډالر بودیجې ته اړتیا لري. د پاکستان بهرنی او چارو وزارت اعلان کړی د هغه سوداګریزو موټرو چلوونکو ته د داخلېدو اجازه نه ورکوي چې د دې هېواد ویزه ونه لري. خو په کابل کې د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلي د موټر چلوونکو د نوملړ چمتو کولو په هڅه کې دي تر څو هغه له پاکستاني لوري سره شریک کړي. د افغانستان پاکستان ګډې خونې هم د پاکستان پر یو اړخیزې پرېکړې باندې سخته نیوکه کړې. ویلي دي چې دواړه هېوادونه باید د دې ستونزو د حل لپاره اوږدمهاله میکانیزم پیدا کړي. تیرونی سی شنبی پاکستانی پولیساتو د پاکستان خاورې ته د افغان موټر چلوونکو د سوداګریزو موټرو مخنیوی وکړ.
اوس هم د دې هیواد بهرني او چارو وزارت ویان ویلي چې هغه افغان موټر چلوونکي چې ویزه ونه لري پاکستان ته د داخلي دوی اجازه نه ورکول کیږي. هغه پریکړه چې د سوداګریزو موټر چلوونکو لپاره سونز را منځ کړی دي او دوی د سونز ته د رسیدو غوښتونکي دي. تاسو مشوران ته خدا تاوان دی چې موږ خپل شی خپل انار یا مختبره هر شی چې موږ چمن تاړو هغه موږ نه سوړوالی، ځکه چې دا هر مشوبان پاسپورت نسی جوړوالی. دا د ورځې تقریبا زر مچر اته سوه مچر اوړي ور اوړي، نو دا زر اته سوه مشوانان به هر وزه پاسپورټونه ویزې لري، دا خو نسي کېدلی امکام نه لري. لې دې پریکړې سره سم د سوداګرۍ او صنعت وزارت هڅه کوي ترڅو د سلګونو موټر چلوونکو نمره چمتو او د ویزې لپاره یې د پاکستاني لوري سره شریک کړي. رهبری وزارت صنعت و تجارت در این رابطه با طرف جمهوری اسلامی پاکستان در تماس بوده و صحبت ها صورت گرفته و ما در تلاش هستیم تا یک لیست دقیق از دریوران ترتیب و با جانب پاکستان شریک شود تا برای دریوران ما ویزه صادر گردیده مشکل رفع شود. پاکستان په تیریو کال کې د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې تل خندونه رامنځته کړي چې د دواړو هیوادونو په سوداګرۍ سیوری غوړولی دی او له پاکستان سره د سوداګرۍ کچه هم د تیرو کالو په پرتله راکمه شوې ده. موږ باید په سهولتونه ایجاد کو، اسانتیا راوستل شي، په بنادرو کې نه دا چې خندونه ایجاد شي. که چیرته دغه سی پالیسۍ نه په یو طرفه شکل باندې په سیمه کې یا په دې د افغانستان او پاکستان په منځ کې تطبیقیږي، نو دا مشکلات زیږي. یعنی دا ته وخت تر بله د تجارت د ترانزیت خرابیږي، نه ښه کیږي. نو په دې خاطر باندې غوښتنه زموږ دا ده چې دواړه هیوادونه په دې باندې یو میکانیزم جوړ کړي. په داسې حال کې چې یو شمېر د پاکستان دولت وروستی ګام سیاسي چلند یادوي، خو یو شمېر نور بیا له هغې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو توکو د لیږدونکو موټرو د چلوونکو قانوني کېدل یادوي، هغه مورد چې د دواړو هیوادونو ګډه همکاري غواړي. سفارتهای پاکستان و افغانستان در اسلام آباد و در کابل اقدام به ویزی چنین کار انجام بدن و یا خود کنسولگریایی که در پاکستان است چنین کار انجام بدن، فکر میکنم که یکی از گپ های بسیار خوب است که در حقیقت ما میریم به صورت قانونی شدن. په تیرونی که د تورخم لارې لتل کې دوه یو ورځ وروسته د کابل اسلام آباد چارواکو هوکړه وکړه چې د سوداګریزو موټرو پر چلوونکو محدود کوونکي قوانین د دوه اونۍ لپاره وځنډول شي. د بامیانو ولایت سیمیزو خبریالانو نن سهار د دغه ولایت له والي سره په ناسه کې د رسنیو د ستونزو د حل غوښتنه وکړه. په ناسه کې پریکړه وشوه چې حکومتي ادارې به له خبریالانو سره د معلوماتو شریکولو په برخه کې هر اړخیزه همکاري کوي. د بامیانو والي هم ټینګار وکړ چې خبریالان دې د ملي ګټو خلاف خبرونو له خپرولو څخه ډډه وکړي. په بامیانو کې د دغه ولایت له والي سره د رسنیو د ستونزو حل په موخه د خبریالانو ناسته. په دې ناسته کې د رسنیو د کار پر وړاندې پرتو ستونزو باندې بحث او خبرې وشوې. د بامیانو ولایت سیمه ایزو خبریالانو وویل چې اطلاعاتو ته په بشپړه توګه لاسرسی نه لري او د سیمه ایزو راډیوګانو د برېښنا ستونزه هغه څه دي چې دوی ورسره مخ دي. حق دسترسی به اطلاعات یک همکاري دو جانبه است. مقامات محلی، اداره محلی، با رسانه‌های محلی همکار باشه و اطلاعات به موقعش در اختیار رسانه‌ها قرار بده. همکار بلکس از طرف رسانه‌ها قطعا صورت میگیره و آنچه که در اختیار رسانه‌ها قرار میگیره بازتاب داده خواهد شد. عمدترین مشکلات خبرنگار دولت بامیان اول حق دسترسی به اطلاعات است که ما تا حدی را نسبت به اوایل حکومت خوبتر شده، ولی ما انتظار دیر داریم که در قسمتی دسترسی به اطلاعات امرای خبرنگار بیشتر همکاری صورت بگیره. د بامیان ولایت والی په دې ناسته کې له رسنیو غوښتنه وکړه چې د هیواد ملي ګټو له مخې له دولت سره همکاري وکړي او ژمنه یې وکړه چې که چیرې رسنۍ له حکومت سره همکاري وکړي دا دوی ستونزو ته به رسیدنه وشي. آن چیزا نشر شوه که امارت اسلامی چی قدر به مردم خدمت کده و همکاری مردم هسته و تمام تبعیضات قومی و لسانی از پیش که بود و ختم شده، نو باید رسانه هم در این خدمت کنه که به تمام امت مسلمه یک الگو شوه که امارت اسلامی خدمت تمام مردم میکنه همکده بدون تبعیض قومی لسان. نو ما مکمل همکاری رسانه هستیم، باید هم رسانه هم کتی ما همکار شوه.
دلته وویل شول دا ډول ناستې کولی شي د حکومت او رسنیو ترمنځ د همکارۍ روحیه پیاوړې کړي. این نشست ها خیلی مؤثر است و تاثیر خاص خود داره. ما توقع داریم که حداقل ما یک بار این نشست ها با اداره محلی و خبرنگارا دایر شود تا اینکه مشکلات ها و موانع هایی که فرار روی خبرنگارا هست برطرف شود. تا دو بامیان ولایت سیمه ایز خبری الان داسې مهال د رسنیو پر وړاندې د ستونزو د حل غوښتنه کوي چې له دې مخکې هم دوی په بشپړه توګه اطلاعاتو ته له نه لاسرسي شکایت درلود. د بامیان ولایت اطلاعات او کلتور ریاست چارواکي د زهاک تاریخي او تفریحي ښارګوټي د بیا رغونې له نوي سلنه خبر ورکوي. ویلي دي چې تر راتلونکو څو ورځو به د کار لومړی پړاو پای ته ورسیږي. له دې سره دوی ویلي د همکارو بنسټونو په ملتیا د نورو لرغونو سیمو د بیا رغونې هڅې هم روانې دي. زهاک د بامیان ولایت یو له لرغونو ښارګوټو څخه دی چې له څو لسیزو راهیسې د جګړو او طبیعي پیښو له امله یې ډیری برخې ویجاړې شوي دي. دوه میاشتې وړاندې یونسکو سازمان د زیانمنو سیمو د رغونې لپاره لاس په کار شو او ویل کیږي چې اوسمهال یې د بیا رغونې کار 90 سلنه پر مخ تللی دی. شهر زهاک باید بگویم که تا این 20 سال قبلی کار نشده بود. ما که کار شروع کردیم اولا امیراهایشان است، پیاده رو هستن که مردم با آسانی بالا شوند، آبیاری هستن که جایی که بسیار باران و برف خراب میکرد اونا را مرمت کاری کردیم. این یعنی فاز اولش بود. د دې ولایت کلتوري فعالین هم د یونسکو سازمان له دیګام څخه پیرکلی سره وایي چې د بامیان ولایت د لرغونو سیمو بیا رغونې د سیلانیانو پاملرنه ځان ته راړولې ده. در کل من خوشبین هستم و این میتونه از یک طرف آثاری که در معرض از بین رفتن است اینا رو نگهداری کنه، از طرف دیگه آثاری که در معرض تخریب است به اصطلاح اینا رو از تخریب بیشترش جلوگیری کنه و از طرف دیگه مطمئنم که شهر زهاک یکی از آثار باستانی معروف افغانستان و مخصوصا بامیان است. با مرمت از این ما میتونیم که سیلی از گردشگرها را به طرف شهر زهاک بکشانیم. مرمت آثار باستانی بسیار کار خوب است، اقدام نیک است اگر چنانچه امارت اسلامی بتواند در قسمت کار بکنند و بعد ما شاهد جذب توریسم در بامیان خواهیم بود و ما از این ناحیه درآمدی هم خواهیم داشت. اوسمهال د بامیان ولایت اته لرغونې سیمې او آثار د یونسکو په سازمان کې ثبت دي چې ډېری یې د له منځه تللو له ګواښ سره مخ دي. په بلخ ولایت کې د انجا یا هینګ یو شمېر کروندګر او پلورونکي وایي د دې بوټي بیه په بېسارې توګه رالویدلې ده. تېر کال د بلخ ولایت په بازارونو کې یو کیلو انجا یا هینګ تر 3 لک افغانۍ پېرل او پلورل کېده، خو اوسمهال یې بیه له 3000 بیا تر 5000 افغانیو ته رالویدلې ده. دلته د هیواد په شمال مزار شریف ښار کې د هینګو یا انجې د پیر او پلور یو لوی پلورنځای، خو پلورونکي بیا د دې بوټي د بیو له راټیټېدو په شکایت سره وایي د انجې بیه په بې سارې توګه رالویدلې ده. امیالی فعلا ما د نهال هینګش خریدار نداریم، یعنی اینجا مانده فکر که ما یک دانه نهال قزاق فعلا 3 تایش 1 روپه است. ما در بازار 3 تایش 1 روپه میفروشیم، اما در 3 تایش 1 روپه هم فروش نیست. اما دیاقین خیلی سخت متضرر است. اکثر مردم نداشتن، مردم قرض کردن، به صبح تلای زن چه فروختن یا به صبح یک چیز وسایل خانش فروختن، تو خون خریدن، ما یک بخ کیش کنیم که روزگار مخاب شد. مردم سال تباه و در بدشتن بخاطر این. یو شمیر پلورونکي بیا د رامنځته شوي وضعیت اصلي ګرم سوداګر یادوي او له حکومت څخه دې موضوع ته د جدي پاملرنې غوښتنه کوي. د بلخ سوداګرۍ او پانګونې خونه بیا دا ادعا ردوي. کاروبار این خوب بود یک دو سال پیش، برای فلان امروز بجم دست یک چند تا مثلا تجارای ما شما هم یک کم غلطی ده، مثلا بالا جایی که خیلی قیمت است تا 500 دلار هم میخره، مثلا یک کیلوشه دیگه میخره 4000، از 4000 شروع مثلا درجه که دانه است و دانه را میخره تا 9000، اما تا به دلشان بالاخره. خاص ما از مسئول این است که خود دولت باید یک قرارداد داشته باشه، یک مستقیم داخل عمل شود، این کارا باید روی دست دولت باشه.
دولت اگر مثلا در پشت این کار باشه خیلی یک کار اساسی بنیادی است. نرخ خوبی در بازار جهانی در کشورهای هندوستان و جا فروش داشت. داخل زیادتر رجوع کردن به کشتی از این در زمین های دیگه حاصل خیز و اینجا شروع کردن، در حالی که ظرفیت خریداری کشور هندوستان سالانه 700 تن است و این مقداری که فعلا اینجا ذره شده از تقاضای از اونا زیادتر است و علت از اینکه نرخ از این تفاوت آمده این فقط عرضه و تقاضا تعیین کننده است. این تو مواردی که گویا شایع است که تاجران انحصار کردن چون چیزی وجود نداره. انجا هنگ یا هم انغوزا هغه بوټی دی چې په تیرو کلونو کې د بلخ ولایت په ډیری ولسوالیو کې کرکیله دود شوی او ډیری محصولات یې هم هند هیواد ته صادریږي. در کله مخې د هیواد سیمې او نړۍ د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالات کابل نیمه ورځ 15 منفی یو، بامیان نیمه ورځ 11 منفی 15، جلال آباد ورځ 22 شپږ، غزنی شین 14 منفی 3، کندهار نیمه ورځ 22 اووه. کندوز نیمه ورځ 23 اووه، لښکرګاه نیمه ورځ 23 نهه، مزار شریف شین 23 یولس، نیلي شین 14 یو، هرات شین 22 اته، اسلام آباد ورځ 23 14، تهران نیمه ورځ 14 اته، دوبی نیمه ورځ 22، ډهلی ورځ 26 14، مکه شین 15 درویشت. په پای کې د خبرونو سره ټکی یو ځل بیا، د افغانستان او پاکستان ترمنځ په بېسارې توګه د سوداګرۍ ټیټه کچه، د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ ګډې خونې ویلي د پاکستان ځینو بندیزونو پر سوداګرۍ سیوری غوړولی دی. بعضې پالیسۍ چې دوی لکه په ترانزیت کې ځینې پالیسي د پاکستان له خوا نه راغله چې هغې سره ترانزیتي توکي ودرېدل، ټکنی شو ترانزیت. همدارنګه په تجارتي مسایلو کې هم دغسې خنډونه ایجاد شو، ستونزې ایجاد شوې چې له امله یې هغه تجارت کمیږي. او په هرات کې د دوه دینی عالمانو ترور ته پراخ غبرګونونه. ذبیح الله مجاهد ویلي د پیښو رامنځته کوونکو ته به له پېژندل کېدو وروسته جزا ورکړل شي. مسلم افغانستان عاملین جنایت را انشاءالله دریافت خواهد کرد و حتما آنها را به کیفر عملشان خواهد رساند و من بعد به امنیت علما کرام توجه بیشتر خواهد شد. درنو لیدونکو او ریدونکو، دا اوتر د مهاله سو کورنی او بهرنی خبرونه چې تاسو وړاندې شول. ملتیا مومنن، پاتې وخت مو نیکمرغه.